د ننګرهار ولایت مقام په هلو زلو د اجرایه ریاست په مالی همکارۍ د بیلابیلو پیښو له امله د 14 ټپیانو سره 55 زره او د 14 شهیدانو هرې کورنۍ سره 30 زره افغانیو نقدي مرسته وشوه. ننګرهار والي حیات الله حیات د یادې نقدي مرستې د ویش پر مهال د اجرایه ریاست څخه مننه وکړه چې د اسلامي او انساني همدردۍ له مخې د بیلابیلو پیښو قربانیانو سره نقدي مرسته وکړه. نوموړي زیاته کړه ترورستان به هیڅکله د ملکی وګړو په وژل کېدو ځانونه موخو ته ونه رسوي چې په خبره یې دولت د ملکی وګړو د ژوند خوندیتوب تر څنګ د پیښو قربانیانو کورنیو سره بیلابیلې مرستې کوي. د اجرایه ریاست سلاکار څارندوال قیوم وویل د اجرایه ریاست په مالي همکارۍ د 9 شهیدانو او ټپیانو کورنۍ په ډله کې 10 تنه شهیدان د پچیراګام ولسوالۍ اړوند د پچیر سیمې او پاتې په جلال آباد ښار کې د ډاکټر په کتنځای او د حج او اوقافو رئیس په موټر چاودنو پیښو کې شهیدان او ټپیان شامل دي. نوموړي زیاته کړه د شهیدانو هرې کورنۍ ته 30 زره او ټپیانو سره 50 زره افغانۍ نقدي مرسته وشوه.